Students, Assalamu alaikum. په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10 میث د KBK بورډ لپاره exercise 3.1 question number 4 solve کوو. د question number 4 statement دی وی که چېرته 11 ratio x minus 1 دا برابر دی د 22 ratio 27 او بیا معلوم کړئ value of x. نو دا ډېر آسان کار دی. solution موږ به ولیکو چې given ratios 3 ګوره 11 ratio x is equal to نه 11 ratio x نه دی x minus 1 x minus 1 is equal to 22 ratio 27. نو دا موږ په friction form کې ولیکلی شو. in friction form دا په تیرنۍ ویډیوز کې موږ ما په ډسکرپشن کې به درته لینک واچوم. موږ ډسکس کړو چې a ratio b دا سیم سیز دی لکه څنګه چې دی b ratio a sorry a divided by b لکه دا friction او دا دواړه یو خبره ده. ټیک دی جی. نو که تاسو غواړئ داسې ولیکئ که داسې ولیکئ. نو اوس دلته کې کار ماته په دې friction کې اسانه دی نو زه به friction کې ولیکم. friction فارم کې به موږ سره راشي 11 ratio به ختم شي friction کې لیکم divided by x minus 1 is equal to 22 divided by 7. اوس پکې کراس ملټیپلیکیشن وکړئ. کراس ملټیپلیکیشن ٹھیک دی جی. نو چې کراس ملټیپلیکیشن وکړو دا x او minus 1 او 22 به ملټیپلای شي. x minus 1 multiply 22 is equal to دا 11 او 27 11 multiply 27. نو دې سایډ چې زه وکړم دا به 22 به x سره ملټیپلای شي نو 22x او یو به دې نه راشي minus 22 is equal to او دا په کیلکولیټر وکړم. کیلکولیټر به راواړوئ. کیلکولیټر کې به څه وکړئ 11 ملټیپلای 27 به ولیکئ دې نه به راشي 297. اوس موږ x معلوموو نو دا 22 او دا 22 به ختمو او اول به موږ ختم کړو دا 22 دا به دې خوا راوړو ګل ته ماینس دی دې خوا ته به دا راشي نو دا به شي پلس به راشي. نو 22x خو په خپل ځای او دا به ایکول ټو شي دې ځای نه به ختم شي 297 پلس 22 297 پلس 22 نه څه راځي بیا زه کیلکولیټر راوړم دې سره زه پلس کوم 22 دې نه راځي 319 زه کنفرم کوم 319. ښه نو نور به څه کوو دې کې دا 22 باندې به بوت سایډ ډیوایډ ګوره چې دلته ډیوایډ کړو نو کینسل به شي او دلته به هم ډیوایډ شي نو x is equal to 319 divided by 22. اوس زه بیا کیلکولیټر راوړم 319 شته already divided by 22 دې نه به راشي 14.5. نو فاینل انسر یې موږ سره څه رالو x is equal to 14.5. نو دا موږ سره انسر رالو.